ته چې اوس په دې کې راځې که نه زه درته یم چې خدای پاک دې په داسې پلیکافټر کې راغوزوه هر کار له دلته نه چې دي مولادو کې بس دا د خدای پاک دې موټر نه له خدای پاک جاز درکړه مړه یاره امین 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 ډېره مهرباني ډېره مهرباني دا زما فرض دی دا زما فرض دی کاکا چې دا زس حکومت دا زما فرض دی د غریبانو आवाज اوچتولو دنیا ته خول دا ز خپل فرض غنم شروع کوم بنوم د الله چړې لوی مهربانه او غیرتی بچا ده قدر مونږ کتون کو ستاسو رور ستاسو قربا او ستاسو همدرد خوشال خان یو زل بیا ستاسو مخ ته حاضر دی قدر مونږ د نن نا یو درې میاشتې مخ کې سکم درې میاشتې شوې تقریبا چې مونږ په یو کور کې پروګرام کړو په کور کې یو زنانه و ور سره دا غي سلور بچو چې دا غي خاون وفات شو هغه په پردو کورونو کې کارونه کول او هغه په یو داسې کمره کې پروت و ته خانانو په کور کې پروت و چې هغه کور هم ډیر زیات ګډوډ و دا غي هغه کمره دومره ګډه وډه و چې هغه زنانه به هر وخت په دې باندې یار دی چې چاته په ما باندې دا کمره رونه غورځي دا بچی مې مړه نشي مزر عالم او دا غي د پروا پروګرام وکړو اوس زه جی راغلی یم نن ډېره د خوشحالۍ ورځ ده زه پخپله په دې خپل زړه کې ډېر زیات خوشحاله یم په دې خبره باندې چې تاسو ته شاته زمانه کوم کور ښکاري نو دا کور جی په بهر ملک کې زمونږ یو مشر دی زمونږ یو سینیئر دی عجیب صاحب خدای پاک ته ورله ډېر ژوند ورکړي او خدای پاک ته دنیا هم ښایسته کړي چې هغې په دغه زمانې دپاره دومره چې کم دی نو مونږ له پیسې راکړه چې مونږ ورله دا ځمکه هم واغېشته او دا کور پرې ورله مونږ هم جوړ کړو اوس راځي ستاسو ملاقات کوم د هغه زنانه سره د هغه زنانه پلار سره والد صاحب سره هم د هغې ستاسو ملاقات کوم چې هغې دې حوالې سره څه وي راځئ مونږ سره السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم کاکا څنګه له خیر خورکه ته ټیک ټاک قدر مونږ کتون کو دا هغه کاکا دی چې د دې زنانه لار دی او دای تر دی زه راغلی مو د دې د پرما دا پروګرام کړو چې تاسو دغه خورکه دغه پروګرام په خپل کتلو چې دې په خپل خپل پریا ډیر زیات په به تر دې سره کړو چې را په ما باندې کمره را غورځي دا چې په کم کور کې ولاړې مو دا جی په 2-3 میاشتو کې مونږ جوړ کو دو کمرې دی پکې کیمرامن صاحب لک شانته او خایا دو کمرې پکې مونږ جوړ کړې ور سره دی ته چې کم دنو په دې کور کې هند پمپو لګیدا ور سره دی تر تشاته زمونږ چې کم ښکارینو دا باتروم جوړ شو د خپل وس مطابق جی مونږ چې کم کس پیسې راکړنو دې کور دا تقریبا 3 مرلې زمکه او کور کې او شو هغه ماشومه شاته ناشته دا کمی چې جړل او فریاد دی کو چې زما پلار مړ شو او زه چې کم دنو د سکول نه روباسلم هغه هم دا ناشته دا نن خان دی هغه روسي چې کم دنو جړل ور سره دغه هم ناشته دا ورکه دا راته وای چې سبا ویل غواړي په دې حواله سره چې مطلب دا کندر نه روچته شوي دی کور ترالې سبا ویل غواړي دا ویل غواړم چې بس الله دې هغه په عمر کې برکت ورکړي چې والله دې هغه روغ وسه ته ورکړي ډیر ژوند دی والله الله ورکړي امين امين زه هغه لپاره ډیر دعا مو کوم نو هغه وکړم امين امين ډیر مهرباني ټول سره کوکی امين امين ټول دې الله دې دښمن سترګې در باندې الله نن ته ساتي امين امين تر اته وای ته بس ویل غواړي خوشاله ها لګه کډه را ډیر هغه کور د تاسو یادیږي کنه نه دا کور د خوختي ها قدر مونو دا غ ماشومه دا چې کما بجړل او هر وخت هغه کلیپ په زتا واست په دې کې چلو مو دا چې کم دی زنانه چې کم دی والد سیب دی دې سره هم یو دوه درې خبرې کوي تاسو لک شانت را دی خوشې کاکا تا ته پته د چیرې مونږ له صرف یو سړی دونه پیسې راکړل چې دی لمونږ را زمکه هم واغشتا دا کور ورله مونږ هم جوړ کو دا کیمرې په سترګه باندې بتاویني هغه ته بد خپل طرفه سویل غواړي زه ورته وایم چې خدای دې د عمر کې برکت واچي امين او خدای دې وسره ډیر خو کی امين امين زګه زو کو له لور سره دونه انداز کو خدای دې سره وکي امين امين جی جی خو ډیر غریبانه ني او چې دې پکې دا روان دي خو خدای دې نور جون ته ورته امين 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 قدر منو تاسو ته د کاکا په دې لاسونو کې د دې د غریبي په خپل اخکاری چې دا څومره غریب خلک دي خو زه په دې باندې ډېر زیات خوشاله یم چې زمونږ په دې پښتنو کې اوس هم داسې خلک شته چې هغه غریبانه روچته یو خسته شته بوزي ورسره دغه جی د دې تر ولاړ دی کاکا دې حواله سره په دې موقع باندې به تاسو ویل غواړم دا ویمه اوفو باندې خو کو والله انشاء الله دې عزت وکي امين پدې دنیا هم پاغ امين امين او خدای دې ستاسو عزت وکي امين جی زکا چې مړ دا دیس او دا کار سره خاص د نری خور پول نه روخ کا شنو خټول جی او دې پاغ سي پهوچه واچو بس د دې خدای عزت وکي امين او زه ما چې دل دنه چې پدې دنیا دې خدای ولا نه زلي او نه پاغ دنیا خدای پاغ ولا تاسو کی
چې بس مړه تعالی مغله امين امين یاره په ایمان کې موږ ټاټکی وړم بچا سره وګو یاره په ایمان کې موږ د بورې سه موټو تر کم سره وګړه او دا داسې زی وګورو دا داسې مرلی وګورو دا داسې بس دا لا مهرباني له استاد انسان دی استاد دی خدای پاک عزت وکړي دا غدي مو کې خدای پاک دومره جنت پیر دوست دی خدای غل امر کو تعالی دی خدای امين امين یعنی او دی دنیا کې خدای پاک دی یو پلس یو پشل یو پکړو نو تام له مزه تر کې وګل امين د دې دنیا امين جی بس دې په دې کې مخاورا وپو هاي کې دمر دې بل دي مزدور چې کم کار کړي دی امين جی نو رب العالمین دې دې یو قدم او فوی جنت پیر دوست د جلال جی کنه ام په ما کم یا غل جنتونو زړه ته ورس تاسو دا دعا نه دا به خدای پاک چې کم نه نو ان شاء الله چې دا کوم منډه والی نه مونږه اونګه پی ما چود پاسو د اونګ د پاسو دی او د اونګ لاندې کړي یاره په دد دم چار خې کور باد د دې خدای عزت وکي امين او مور پلار د خدای جنت پیر دوست کې وي او د دل نه خدای د دې دنیا او د هغه دنیا بادم ته امين امين ډیره مهرباني قدر منو تاسو کتل د دوانو کاکاګانې خبر هم تاسو وری دی د زنانه خبر هم تاسو وری دی دا کور د دې کور دا چابي ما سره په لاس کې ده دا د دې کور چې کم دا مشر مطلب دا چې دا د زنانه پلار دی تاسو ته حواله کوم بل خبردار چې دی دیله تقریبا مونږ سلور کټونه هم واغشتل سلور کمبلې ورلمو هم واغشتي په دې کمرو کې دنه پرتی دی خو په دې وجه نه وردن کیږي چلتا کیمرا زمونږ توروالې کوي خو به هر حال دا چابیا نه زه دې مشر ته حواله کوم کاکا دا حواله دا ستا پاواله شو دا کور او دغه زنانه د پاره صرف دغه خلکو ته دعاګانې کوه مولا مو بدرنګ او مولا ټول سره خو امين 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 ته چې اوس پدې کې راځي کنه زه ته مچ خدای پاک دې پداسي پلي کافټر کې راو زو ار کارلا دلته نه چې دی مولا دوکي بس دغه خدای پاک دې موټر نه لا خدای پاک ځل در کوم نه یار امين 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 ډیره مهرباني ډیره مهرباني دا زما فرض دی دا زما فرض دی کاکا چې دا زس حکومت دا زما فرض دی د غریبانو आवाज او چټولو دنیا ته خول دا ز خپل فرض غنم په ایمه چې دی ورته ویلې مې بچي دی خاطر اوزه او په ایمه چې خاطر شنو خاطر نو وته بالکل تیرانو ویلا کور جوړ ما ورته کور مزور دلته را راغ زه درته مستا سودا یو کدو الله چې زړه جوړه کې تم غولو کې عام کم نه نه خدای دې نه کې خدای دې نه کې بس مونږ د بسره دعا غانې کاوه ٹھیک شو یو دعای د خیر بوکو چې خدای پاک تاسو په صدا خپل کور چې کم دنو بختور کی او خدای پاک ته چې کم دغه نور دام نور ما شومان دي د دې خدای خو سبب وکي چې کم دنو خپل سبقونه وي او بس تاسو له دې چې کم دنو خدای پاک نور بده وی مچ بس نور در باندې الله رحم وکي دا سونه چو شو زمون نه جسکه د لغم اوکل بس خدای پاک من تراته پخپل او الفاظو کې پخپل دعا وکړه دا دعا خدای قبول کړي رب العالمین دی خدای جنت پردوس او خدای دې دې دنیا خراب کړي امين خدای نه پاغه دنیا او یا الله چې دې کې چا منډي والی کم معمولی منډه وي او بدني او مالی او موټر خدای دې کامیاب کړي رب العالمین او یا الله هغه سړي دوم راجر دې ډول ورکا دومره مونه زب بس سوې ملو بس الله تخ حاضر وزر امين امين ډیر مهرباني ته ډور خبر روزگار دار چې غریب ثواب وکړه امين يا الله ته ثواب وکړه رب العالمين يا الله اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه الله دې عزت وکړه امين